بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سيرة حفصي رضي الله تعالى أغا منغ شروع كرو مخكني درسونو كي دا حفصي رضي الله تعالى عنها بعض صفات او دارنگي داغي علم او داغي دا فقاهت تذكرة اغا منغ وكرلا ننني درس كي دا حفصي رضي الله تعالى عنها حوار دا خبل پلار سرا مطلب حفصه رضی الله عنها د خپل پلار سره چې کمی خبرې اترې کړې دي د هغې متعلق نن مونږه نشاندهي کوو. حفصه رضی الله تعالی عنها هغه بیبي وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې هم ډېر د علم نه ډکه زندگی تیره کړې ده او دارنګي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې هم حفصه رضی الله تعالی عنها علم یاد کړو. او حفصه رضی الله عنها د هغه سړي په کور کې را لوی شوې وه چې کوم په عربو کې اخیار عقلمند او د مشورې او د رای والا انسان و چې هغې ته عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنها وی عنه عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه. دا عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه اخیارتیا او دارنگی داغی فهم ارچا تا داغی معلوماتو چونکی حفصه د خپل کور نه هم ډیره اخیاره وه او ډیره عاقله وه او ډیره پوی او سمجداره وه او د خپل پوی او د خپل سمج سره د خپل اخیارتیا سره بیا چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راغله هلته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د علمونو نه هغه سیراب شوه او دارنګي د رسول الله صلی الله علیه وسلم علمونه د نبوت چې کوم علمونه و د وحي چې کوم علمونه و هغه هم حفصه رضی الله تعالی عنها ته هغه ورکړلی شو. د حفصه رضی الله تعالی عنها د فهم او د هوښیارتیا خبرې د خپل پلار سره او د حفصه رضی الله تعالی عنها مینه او محبت د خپل پلار سره د سیرت ذکر کیږي د دې دپاره چې زموږ عام مؤمنان او دارنګي مؤمنات مسلمانان سړي او مسلمانان ښځې هم د حفصه رضی الله تعالی عنها د سیرت نه زده کړه وکړي او خپل ځان د هغې په طریقه باندې برابر کړي. حفصه رضی الله تعالی عنها په خپل پلار باندې ډیره مهربانه وه ډیره شفقت کوونکې وه او دارنګي ډیره مینه او محبت کوونکې وه د خپل پلار سره او د هوښیارې لور نښه دی چې هغه د خپل پلار سره مینه او محبت کوي د خپل پلار سره شفقت کوي په هغه کارونو باندې خپه کیږي چې کوم کارونه د هغې پلار ته تکلیف رسوي کومو کارونو باندې د هغې پلار خپه کیږي نو لور ته هم هغه کارونه به ډېر ګران وي. چونکې امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنها خلیفۃ المؤمنین او دارنګ امیر المؤمنون مؤمنینو دا عمر رضی الله عنه زندگی هم داسې معمول کې دا تیریدله چې هغه به زندگی د ډیر عیش او عشرت نه وه د خوندونو او د مزو زندگی به هغې نه خوښوله د زهد او د تقواداری او د دنیا کې بیرغبتی زندگی د عمر بن الخطاب هغه خوښوه. عمر بن الخطاب چې کله خلیفه شو الله رب العزت هغوی له خلافت ورکو نو الله رب العزت ډیرې فتحې راوستلې ډیرې اسانتیا راغلې او دارنګې ډیر ملکونه او علاقې فتح شوې مسلمانانو ته ډیر مالونه میلاو شو
د عمر رضی الله تعالی عنه په دور خلافت کې هغه مالونه راغلي چې هغه په نورو بادشاهانو کې او په نور بادشاهت کې هغه نه وي راغلي، او دارنګه هغه ملکونه فتح شوي چې دومره فتح په نورو خلافتونو کې هغه نه وي شوي. نو هر کله چې حفصې رضی الله تعالی عنها دا پراخینې ولیدلې او مالونه یې ولیدل، نو هغې دا وغوښتل چې زما پلار دی یو قسم له په خوشحالۍ کې شي، زما پلار دی یو قسم په دنیا کې هغه په ښایسته عیش او عشرت باندې زندگی تیره کړي، د هغې لباس دې ښایسته وي، د هغې خوراک دې ښایسته وي. حفصه رضی الله تعالی عنها د خپل پلار نه مطالبه کوي، پلاره الله رب العزت وایي تاله مالونه درکړه، فتح الله رب العزت راوستلې، نو لو لبست صوبا هو الین من صوبك واکلت طعاما هو اطیب من طعامك، که چېرته داسې ښایسته جامې واغوندې پلاره چې دا اوس کومې جامې غوندې د هغې نه ښایسته وي، او داسې ښایسته خوراکونه وکړي چې دا اوس کوم خوراک کې چې د هغې نه ښایسته وي، نو دا به ډېره ښه وي. وجه دا ده چې الله ربالعزت تا باندې فراخي د رزق راوستې ده، الله ربالعزت تاله ډېر خیر درکړی دی، نو ښه دا ده چې تم دې خپله زندګۍ کې لږ تبدیل پیدا کړي، تبدیل پکې راولي. عمر رضی الله تعالی عنه خپلې لور ته وایي، لورې په دې خبرو کې به زه تا په خپله فیصله کونه مقرر کوم، زه تا ته یو خبره ذکر کوم، د هغې په باره کې ته خو خپله قضاوت وکړه، زه ولې دا زندگی داسې په عیش او عشرت کې نه تیروم او ښایسته کپړې نه اچوم او دارنګې ښایسته طعامونه نه خورم، اګر کو زما وس کیږي امیر المؤمنین خلیفۃ المؤمنین، لیکن دنیا کې زما دا بیرغبتی خوخه ده، زه وی تا ته هغه حالات یادوم چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم حالات، ولی تا ته وی هغه حالات یاد نه دي کوم حالات چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم و من شدت العیش، هغه سخت زندگی د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په هغه دور کې د طعامونو د خوراکونو د رقم نه لګېدو چې دا قسمه قسم خوراکونه دي انسان وکړي، کپړې هغه ټیم کې چېرته وي رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د هغې نه چې د الله ربالعزت پیغمبر دی او دارنګې خاتم الانبیا دی او دارنګې سردار دو کونین دی، لیکن د هغې د خوشعیسۍ او دارنګې د هغې د قسمه قسم طعامونو سره مینه او محبت نه و، د هغې سره شوق نه و، بلکې دنیا کې هغې ساده زندگی تیره کړې، هغې باندې ډېر تکلیفونه تیر شوي دي. نو زموږ پیغمبر هغه د دنیا دا لباسونه او د دنیا دا خوراکونه نه دي خوښ کړي، نو زه د دې وجې نه د دې سره مینه نه کوم. عمر رضی الله عنه همیشه بار بار حفصه رضی الله تعالی عنها ته دا ویل، ولې تا ته هغه حالات یاد نه دي، هغه حالات یاد نه دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې کومې سختې به تیرېدلې. حفصه رضی الله تعالی عنها ته هغه زاړه حالات را یاد شو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سختې، تکلیفونه، د روټۍ نه میلاوېدل، د لباس نه میلاوېدل، په هغه دور کې داسې خوندونه او مزې نه وې، حتی کې حفصه رضی الله تعالی عنها دغه حالاتو د رایادېدلو د وجې نه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندګۍ د یادېدلو د وجې نه ابکاها تاریخ لیکي چې حفصه رضی الله تعالی عنها یې په ژړا کړه. دا لور وه حفصه رضی الله تعالی عنها په خپل پلار باندې ډېره شفقت کوونکې وه او دارنګې ډېر مینه او محبت کوونکې وه، هغه دا غواړي چې زما پلار په خوندونو کې شي، په مزو کې شي، په نعمتونو کې شي، ځکه د پلار او د لور یو جدا تعلق وي، یو جدا مینه او محبت وي د یو بل سره. نو دې وجې نه دې لور د خپل پلار نه دا مطالبه وکړه او پلار هغې له دغه ښایسته طریقې سره جواب وکړ. یو بله واقعې کې راځي، یو ورځ وی عمر رضی الله تعالی عنه ته په خپل دور خلافت کې سمال راغې، حفصه رضی الله تعالی عنها ته خبر راغې چې عمر رضی الله تعالی عنه ته مالونه راغلي. حفصه رضی الله تعالی عنها د عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه خاله راغ او ورته وی فرمایل، یا امیر المؤمنین، ای د مؤمنانو امیره،
خلیفۃ المؤمنین کته د خپل خپلوانو لس د دغه مال نه ورکی نو دا بډیر خی د خپل خپلوانو حق هم په دې مال کې ادا کا. وجه دا ده چې قرآن مجید کې الله رب العزت د خپل خپلوانو په حق ادا کولو باندې حکم کړی دی. نو ته خو امیر المؤمنین ستا خپل خپلوان شته دی، په کار داره چې دې مال کې هغې له صحیح سه ورکي. عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه هغه حفصی رضی الله تعالی عنها ته فرمی سید از امیر المؤمنین مال مالونه راغلی دی لیکن زما د خپلوانو حق چې دی هغه په ما باندې دی، زما پر رعیت باندې نه دی. مال چې دا کم مالونه راغلی دی دا مالونه د مسلمانانو دي، دا به زه تر ټولو مسلمانانو په منځ کې یو شانتې تقسیموم. زه دا نشم کولی چې زه په دې مالونو کې زه خیانت وکم او دا مالونه زه په خپلو خپلوانو باندې زه تقسیم کوم، دا خو یو قسم له خیانت شو. زه به خیانت کوم او بیا به زه د خپل قوم دپاره دا خیانتونه کوم. حفصی رضی الله تعالی عنها چې دا خبرې واورېدلې پاسېدله او روانه شو. عمر رضی الله هغه شخصیت دی چې د هغه عدل خو په ټوله دنیا کې مشهور دی، لیکن په مال فی کې د مسلمانانو د بیت المال نه هغې داسې څه نه دي راغستي چې هغه د ټولو مؤمنانو شریک او هغې خپلو خپلوانو له ورکړي یا په خپله دې هغه اغستي. یو بله واقع کې راځي، عکرمه د هغه نه را نقل دي، هغه فرمی چې یو ورځ حفصه رضی الله تعالی عنها او دارنگی ابن مطیع او عبدالله ابن عمر دا دری وانه دا عمر رضی الله تعالی عنه خوال راغل او هغې سره په دې باره کې خبرې وکړلې. ورته ویې فرمایل لو اکلت طعاما طیبا کان اقوى لك على الحق، خو داسې طعام او داسې خوراک شروع کړي چې هغه مزیدار خوراک وي او دارنګې ښایسته خوراکونه، نو هغه به ستا د پاره هغه مضبوطوونکی شي په حق باندې، مانه ته به د هغې د وجې نه مضبوط شي او دارنګې تا ته به تقویت میلاو شي، ته به نورم ډیر حق حق کارونه وکړي، جهادونه مثلا نورو کې، او دارنګې ستا بدن ته به غذاییت میلاو شي، ښایسته ښایسته خوراکونه شروع کړه. ګوره دوی څه دا یره وه، عمر رضی الله تعالی عنه بالکل دنیا کې زهد او بیرغبتی اختیار کړې وه. د دې وجې نه صحابه کرامو به بار بار د هغې نه مطالبه کوله چې لږ خوراکونه شروع کړه د دې دپاره چې ستا بدن ته تقویت میلاو شي، او چې ستا بدن ته تقویت میلاوي نو د دې وجې نه حق به هغه ته ښه بیانولی شي، د حق دعوت به ښه کولی شي، د دین کارونه به ښه کولی شي. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایله وی قد علمت انه ليس منكم الا ناصح، ما ته پته ده چې تاسو راغلي زما د خیر خواهی دپاره، تاسو زما خیر خواهی کوئ. ما خپل مرګري په داسې حالت باندې پرېښودي و، یعنی هغه زما نه تلي و، چې دغه حالت که زه چېرته اوس پرېږدم او په هغه حالت باندې زه ونه چلیږم نو ګورې زه به د خپلو ملګرو منزل ته ونه رسیږم، زه به د هغې سره بې ملاقات ونه کړم. ملګري مې څوک دي؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. ملګري مې څوک دي؟ ابوبکر الصدیق رضی الله تعالی عنه دی. هغې چې کوم دنیا کې بې رغبتي کړې وه، په دنیا کې کوم د عیش و عشرت نه ځان ساتلی و، د ښایسته خوراکونو نه ځان ساتلی و، نو زه هم د هغې په شان ته په دنیا کې زندگی تیروم، د دې دپاره چې هغې سره ما الله رب العزت یو ځای کړي، او که زما لباس او خوراکونه د هغې نه بدل شي نو کیدای شي چې زه هغې ته په مرتبه کې او هغې سره یو ځای نه شم. ما سره دا ییره ده، د دې وجې نه زه دنیا کې خوش عیشي نه غواړم، او دارنګې په دنیا کې زه ښایسته لباس اچول وغیره دا نه غواړم. دا د عمر رضی الله تعالی عنه زهدو کنی داسې حرام نه دي ښایسته خوراکونه کول، ښایسته لباس اچول، لیکن د هغې زهد دې مرتبې ته رسېدلی و چې زه نه غواړم دا شینه، زما ملګرو دا کارونه نه دي کړي. دا ټول مینه او محبت او شفقت و د حفصی رضی الله تعالی عنها د خپل پلار سره،
لیکن بل طرف ته د خپل پلار د حفصې سره هم ډېره مینه او محبت د دین او بل غټ مینه او محبت څه کېدلی شي په خپل لور باندې بل څه غټ مینه او محبت هغه پیرزو کېدلی شي چې عمر رضی الله تعالی عنها قرآن مجید چې کوم مصاحفو کې او کومه صحفو کې لیکلی شوی و کومو پاڼو کې لیکلی شوی و هغه پاڼې عمر رضی الله تعالی عنه حفصی رضی الله تعالی عنها ته هغه پریښی وي. کله چې د ابوبکر رضی الله دور خلافت کې هغه را جمع کړلی شو قرآن مجید نو بیا چې کومې صحیفې وي هغه ابوبکر رضی الله د ځان سره ایښودې وي. عامې صحیفې چې په هغې کې قرآن مجید هغه لیکلی شوی و صحابه کرامو پکې لیکلی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دور کې په هغې کې لیکلی شوی و. د ابوبکر رضی الله د وفات نه وروسته هغه د عمر رضی الله تعالی عنه سره وي. د عمر رضی الله تعالی عنه د وفات نه وروسته هغه د حفصې رضی الله تعالی عنها سره وي. عمر رضی الله تعالی عنه په هغې باندې دا اعتماد کړی و دا یقین کړی و دا هغې له ورکړی وي چې دا ته ځان سره کېده وه. نو دا په دومره غټو غټو کارونو کې عمر رضی الله تعالی عنه په دې خپله لور باندې به اعتماد کو. دغه صحیفي د حفصې رضی الله تعالی عنها سره وي. کله چې عثمان رضی الله تعالی عنه قرآن مجید لیکو او هغه په یو لغت باندې هغه ټولو ملکونو ته بیلیږو حفصې رضی الله تعالی عنها ته ویل چې دغه قرآن مجید چې تا سره کوم مصحفونه دي کوم صحف دي په هغې کې لیکل شوي دي هغه ما ته راولیږه زه به تې لیکل وکړمه یو قرآن مجید به تیار کړو یو مصحف به تیار کړو او بیا به تا له خپلې صحیفې درکړم. عثمان رضی الله تعالی عنه ته حفصې رضی الله تعالی عنها هغه راولیږل هغې تې لیکل وکړه او عثمان رضی الله عنه واپس هغه صحیفي هغه حفصې رضی الله تعالی عنها ته واپس کړي. دغه د حفصې رضی الله تعالی عنها سره وي. لیکن کله چې حفصه رضی الله تعالی عنها وفات شوه نو دغه صحیفي چې کوم دی چې په هغې کې قرآن مجید لیکلی شوی و هغه صحف هغه بیا چې کوم دی د عبدالله ابن عمر په لاس کې ورغلی او هغه د عبدالله ابن عمر هغه سره وي. لیکن کله چې حفصه وفات شوه بعضې تاریخ کې دا لیکي مروان عبدالله ابن عمر پسې سوال جواب ولیږو چې دغه مال راولیږه دا صحیفي د دې دپاره چې دا تا سره پرتی او دلته عثمان هم مصحف لیکلی دی کیدای شي هغې کې څه اختلاف راشي نو خلک به جنګ جګړې جوړې کړي. نو بیا دا صحیفي د عبدالله ابن عمر نه مروان واغستلې او دارنګې هغې یو ځای کې دفن کړې او هغې چې کوم دی وشلولې د دې دپاره چې نور خلک دا چېرته ونه ګوري او دا عثمان د مصحف سره د دې چېرته تضاد رانشي نو اختلاف به د دې مسلو نه جوړ شي. نو دې وجې نه هغه صحیفي به مروان هغه یو ځای کې خخې کړې او دارنګې هغې د عبدالله ابن عمر د لاس نه واغستې. نو دومره اعتماد عمر رضی الله تعالی عنه هغه په خپلې لور باندې کړی و. نو د دې وجې نه د عمر رضی الله تعالی عنه او د حفصې رضی الله تعالی عنها خپل منځ کې ډېر ښایسته حوار ډېر مینه او محبت باندې زندگی تیره شوې وه. لکه څنګه چې یو لور شفقت کوونکي د خپل پلار سره کوم مینه او محبت کوي دغه مینه او محبت د حفصې د پلار سره او دارنګې د عمر رضی الله تعالی عنه د خپل لور سره دغه شانتې مینه او محبت او په ډېرو کارونو کې مخکې موږ تیر شوي دا ذکر کړو چې دې پلار به د دې خپلې لور سره مشورې کولې په ډېرو کارونو کې دا دلیلو په دې باندې چې د خپل پلار په دې لور باندې اعتماد و. نو دا هغه حوار و د حفصې او د عمر رضی الله تعالی عنه په دې منځ کې چې دوی د یو بل سره کومې خبرې اترې کړې وي چې د هغې مختصرا بیان موږ وکړو. الله رب العزت دې موږ ته د دې صحابیاتو سیرت باندې د عمل کولو توفیق راکړي. وبالله التوفیق. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.